الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصلي عليه ولقد أخذ الله تاكيك سرا غسطل والله تعالى ميثاق بني إسرائيل وعد مضبوطات بني إسرائيلنا دولسم ولقد أخذ الله تاكيك سرا غسطل والله تعالى ميثاق بني إسرائيل مضبوط وعد د بنی اسرائیلنا وبعثنا منهم امونگا مقرر کریو دوینا اسنے عشرہ دولس نقیبا سرداران نقیب مانا د قبیلے مشر نقیب مانا نو بنی اسرائیل ہوئی دولس قبیلے نو دہر قبیلے یو مشر وقال اللہ تعالی وینی معکم زستاس ملگریبا لئن اقمتم الصلاة كتاسو قائمكم واتيتم الزكاة اورمك زكاة وآملتم برسولي ایمان مراوڑو پر رسولان زما وغزرتموهم اردیت رسولان تعظیم کرے واقرستم اللہ قرض الحسن اقرض مو کرے اللہ تعالی لا خیست قرض لمن صدقہ چیریٹی لو کفرن لغلکم سیئاتکم زبور جوم دتاسو نگناون استاسو ولأدخلن لکم اخامخا بداخلکم تاسو جنات باغن تا تجری من تات الانحار چی بہیگ بدلان داغین نیرنا فمن کفر بعد ذالکا چاچ کفر کو پس ددی منکم دتاسو نا فقد زول سواء السبیل نو دخطاک برابر لارا نول دیکھ یو نکتہ وعذرتموه چه پیغمبر بانے صرف ایمان کافی نہ دے بلکہ پیغمبر نے بات تعظیم ورکے سب ورکے والا تعظیم عزت ورکے دیل رہے دا بد عقیدے چه پیغمبر دا زمانے دا طول مخلوق دا بہترین شخصیت بھی صحیح دویو مسئلہ قرضاً حسنا دلتا خوتے مراد صدقہ دا خوشریت کے قرض حسن ستوئی قرض ستوئی او دین ستوئی دریشہ نبی دین قرض حسن قرض او قرض حسن دری والا قرضی دی دری والا لون دی خو شریعت کی مختلف تصورات دی نو دین دا آغا قرض دا چی پا اغسطو دا سشیبان پتا لازم شیو تی پا ادا کولو قادر نہیں لکر شیرشانا زگاڑے اخلم ساخلا کار موٹر موٹر میں تو آغسطو خو پیسے را سرا نشتا پیسے رسا نو دا قرضہ چھے کم زمان پس نمت ثابت شوا دیتا شریعت کی دین وئی سوئی ورسا دین دا دا عقد او دا سیلو پرچیز پاساس پسنی لازمی گی لہذا پا دی کی تاریخ فکس ہو لازمی دی سوشی تاریخ دا ادائیگائی پا کی مقررول لازمی دی چھے دا پیسے بکرہ برکو فلانی تاریخ مانے اس کا تاریخ بانے گرتا ہوں نشو شیر سارا ٹیلیفونوں کا چھے ماں خونن وعدہ اس خبرنا بلتا رکھو مقرر شی دید دین وی دویم شید قرض چیز نقد پیسے اغارم داجی باری چی اوزر ڈالر راکا قرض قرض حسن نا کم قرض قرض نو چی صرف قرضی او صرف قرض ورتوائے نو بیام تاریخ مقرر لازمی دی چی آئندہ کال پدی ورز بیدر کون آئندہ کال پدی ورز بیدر کون او درین دے قرض حسن نو قرض حسن دیتا ہوئی چیزا نصار احمد تاوا چیو $15,000 راکا قرض حسن صحیح نو باید چیر دے پزین کی داوی چیر دے دا ادائے گئے دا پارا سکس تاریخ نشتا ہو چیسو دا سروشن بے بیرا کئی چکلو موشی نو بے بیرا کئی او دے قرض حسن دیر لوئے اجر دے قرض حسن دیر لوئے اجر دے زکر دا قصرے غوالی نا تسڑے بلکہ دو سہولت تگوری دو چا سہولت تگوری دو مقروض دو چا سہولت تگوری دو مقروض سہولت تگوری چھے دو سوخ سہولتی نو برتوی راکی نو سیو طرف تا خدا غدا طرف دا احسان چھے نئے تاریخ فکس نئے تاریخ فکس او نئے مطالبہ کری نئے
مطالبه کې بلکې زمما سہولت ته ګوري چې رکر اور سروش نه راځي صحیح خدایم جاری ته شریعت اسلامي ما ته وایي چې استا وسوی ہوتے نه ادا کې انداز ظلم دی چې وس دی وی او نه ورکه ادا ظلم دی مثال الغنی ظلم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمای چې وس درسی او هغه سره د شی ډیلی کوي ډیلی کوي ډیلی کوي ادایګی ډیلی کوي دا ظلم دی او چې پیغمبر کوم شی ته ظلم وایي دا لوی جرم دی بیا بیا څه شی فبما نخزیم میثاقهم فسبب دما تولد دوی وادیخ پلیلا لغنا امونگ لانتی کل دوی و جعلنا قلوبا و گرزو المنزلون دوی قاسیتا سخت یحرفون الکلمة غم موازقی دی وچ تغیر اولی بے کلمی غم موازقی دزائین اخبرونا دا خدای قوانین بے چینج کول سبے کول دا خدای کتاب بے چینج کول ونسو حزن ادوی ہی رکڑی و حزن یو وافر ایسا مما دا آغا علوم و یا دا احکام و نازک کی رو بھی چی دی تداغی پا واسط تسکیر و یا دہا نکری شوی و لا تزالو اس اللہ تعالیٰ فرمائی چی کم تبقا چی دا خدای قانون دا خپل مردی دا پارا بدلی را بدلی دا خدای قوانینو کی چینجز را ولی دا خپل خواہشات و پاساس باندی اگر بار اعتماد نشکو لے اگر بار ځکه یو سړی که خدای سره پلی گیم کوي که یو سړی خدای سره گیم پلی کوي تا سره بس کوي تا له خو بیړه کوي ولا تزالو همیشه بیت تطلعو چه تل عباس لی علا خائنت پا خیانت من ام دو دوینا یعنی تو چه دی سره کل انوال شی اللہ تعالی فرمائی در آل کتاب همیشه بستا در تر بکی در خیانت گر خلق ده دا خیانت گر خلق سپیسیفکلی یہود الا قلیل من مگر دیر لگ دو دینا اگئی بٹرس ورتی گی فاف عنہم دو فاف عنہم مانا اللہ تعالیٰ وی انوال کی گا ورسرما فاف عنہم مانا اگنور کا انوال کی گا ورسرما وصفح مختوارا ان اللہ يحب الموسنین تاکہ سر اللہ تعالی محبت ساتنی کو کاران سر ومن اللذین ابدعا کساننا قالو چی اغوی وی انا نصارا چی منگا نصارا نصارا مانا نصرت کو ان کی ولی دین دا اللہ تعالی عیسیٰ انزان تصوی نصارا اخذنا میساقاں مونگا غستلے و وعدد دوئے فنسو دے پری خودلے و خزن یو وافر ایسا مما دا آغا احکامنا ذکرو بے چر دی تذکر شے و داغے پواستا فاغرینا بینوم الغداوتا مونگا چولے و ملت دوئے کی دشمنی والبغضا آبغض الى یوم القیامت تر وزد قیامت و صوف ینبی اوم اللہ ازرد چی خبر بو کہ دوئے تا اللہ تعالی بے ما کانو یسنغون پاغشے چھ دوی لگیاں دا کم عمل کولو یا آل الکتاب پوال کتاب قد جا کم رسولنا تاکی سر راغلے تاستا رسول زمونگا یو بیینو لکن چھ غو بیانی تاستا کسیرن دیر من ما آغا کنتم چوئے تاسو تخفونا پتولمو من الکتاب دا حکامو دا کتابنا نتاسر تورات او دا انجیل کم حکمونا پتکڑی دی ملانو توي او هغه مونږ دی قولي محمد رسول الله چې راشي او ټول خلکو ته احکام کوي چې دا حکم د کتاب الله دی دا په انجیل کې او په تورات کې دی خدای پټکړی دی ویعفو عن کثیر پیغمبر پریگی عن کثیر ڈیرا کا حکمنا چتا سو پٹکڑے دے قد جاکم من اللہ تاکی سر راغلے تا سر اللہ جانب نور رنا و کتاب مبین او کتاب واضح ان کے نوز دی نور نس مراد دی قد جاکم من اللہ نور تاکی سر تاس تراغلے اللہ طرف نہ رنا نو قرآن کریم کے سلور نور ذکر دی سو نورا یو سورہ نور کے آیت تھے کیا غا ذکر کئی کہ اللہ تعالی نور دے آیت نمبر 3 امو کا تھا
السماوات والارض پیدا مکو اللہ نور السماوات والارض اللہ تعالی رعا دا اسمان نو دزم کدا نو اللہ تعالی تا اللہ تعالی خپل ذان تصوی نور چیز سے نوریم رنائیم او موجودہ سبق فقد جاءكم من الله تاكي سراغلي تاستا من الله دا الله جانبنا نور رنا دے ہدایت چی پیغمبر دے پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ سوئے رنا ورتا ہوئے نور دا ہدایت ورتا ہوئے سوئے ورتا نور دا ہدایت ورتا ہوئے سورہ تغابن آیت نمبر 8 فآمنوا باللہ ایمان رالے اللہ تعالیٰ بانے اللہ نور دے لکہ سنگے چھ سورہ نور کے ہوئے ورسول ایمان رالے پرسول دا اللہ رسول نور دے لکہ سنگ چھ ننی سبق کے اللہ ذکر کئی والنور الذي انزلنا او پاغا نور بانے چمونگا نازل کرے دے نو قرآن تے مراد دے نو اللہ نور دے سوک اللہ نور دے نمبر دویم قرآن نور دے نمبر دویم پیغمبر نور دے صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر نور دے ہاں صلی اللہ علیہ وسلم سورہ بقرہ آیت نمبر 255 پیدا مکو دو سوا و پندوس اللہ ولی اللذین اللہ تعالی دوست دا کسانو آمنو چی ایمان راوڑے دے یخرجہم راو باسی اللہ تعالی دوے من الظلمات دے تیرونا الان نور رناتا اللہ تعالی دے تیرون راو باسی چرتا رناتا نو ایمان نور دے سشیر ایمان نور دے نو اللہ نور دے نمبر دے رسول اللہ نور دے نمبر دے قرآن نور دے اچھے دے والا بھائیں ایمان راڑے رنا براوز رنا با در تراز رنا با در تراز بلکہ تائید دے خبر سورہ ابراہیم لنبنے آیت الف لام را کتاب دا عظیم الشان کتاب دے پیدا مکم انزلنا و منگا نازل کرے دا کتاب لتخرج الناس چراو باس خلق من الظلمات دتیرونا الى النور رناتا اللہ تعالی دا کتاب منگتا تا نازل کر دے او پیغمبر نو اللہ نازل کر چاہتے نازل کر پیغمبر تا صحیح نازل کر قرآن نازل کر نو منگو نور راگے سشے راگے نور راگے د نور د طرف نہ راغے نور تر آگے نور راگے سشیر قرآن دے نور راگے مانا قرآن دے د نور د طرف نہ راگے اللہ د طرف نہ نور تر آگے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا صد پارا لیخرج الناس من الظلمات الى النور چی خلق د تیرونا نور تا ورنا تر آو باسی نو سپتہ و لگے دا چی چا پا قرآن و پا محمد رسول اللہ و پا اللہ ایمان دے دی پرانا کی دی نور خلق طول پا تیارہ کی جگ ہوئی نور خلق طول پا تیارہ کی پتیارہ کی پتن لگی دی چا سر لگی دی چا پی لگی دا طول کنڈم دی دا قرآن نور چا سر نیچ دا طول سری دا طول کنڈم دی دی چا سر مات پی دی چا پا مات تا خو سپریچو والی مات کی سپیچی کلی نا صحیح سپیچو والی سوک راندر استر گی نیچتے سوک کانا بھی غوگونا نیچتا سوک گنگیان دی جبہ نیچتا سوک فل بھی قرآن کریم کہ اللہ تعالیٰ فإنها لا تعمل ابصار اصل لند والے دستر گو ندے ولیکن تعمل قلوب اللتی فی الصدور اصل لند آگا دے جڑی ہوندے اصل لند آگا دے چیزڑی ہوندے واپس پل سبق تھا قَدْ جَاءَكُمْ مِنَ اللَّهِ تَاكِ سَرَّغْ لَيْتَا صَدَ اللَّهِ جَانِبْنَا نُورٌ رَنَا دَيْدَا يَتْ رسول پاک دے
وکتاب مبین اکتاب واضحون کے یا دی بہ اللہ و دایت کے دی واسطہ بانے اللہ تعالی من آ جاتا اتبا رضوانو چا غی اتبا کے یعنی والی رضا من دی دا اللہ تعالی سبل السلام اللہ ورط برابر الار دا سلامتیا نو اس پتہ ہو لگے دا چی دا قرآن سوک اتبا کے دا محمد رسول اللہ سوک اتبا کے دا قرآن اتبا کے او د محمد رسول الله اتباع کوي الله تعالی فرمایي د دې په ذریعه ورته داسې لارې خیم چې د ته سلامتی حاصلېږي سبا سلی سلامتی سلامتی د بدن مراد نه ده بلکې سلامتی د مغزو مراد ده د مغزو به صحیح سالم وي د ده بسې مغزو به صحیح سالم وي ادروایز خو څوک دنیا دارای کې غرق نه د محمد رسول الله اتباع کوي نه د سنت اتباع کوي نبی علی ونی دي لیوانی دی بلکہ مولانا دیر آجی با خبر کرے دا چاہ مولانا روم چی آل دنیا سویا جی باری چی آل دنیا چو سگے دیوانا اند در بلا جیو سا جی با خبر کرے دا چی آل دنیا چو سگے دیوانا اند دور باش از او چنین فرزانا اند اگر وہی دنیا دار خلق دا لیوانی سپی دی دنیا دار سو چی دین پر خواہ دے دنیا پس لگ جائی مولانوں سو یا سری ساکی دیوانا دا لیوانیش پی دی اس لیوانیش پی سا سو کیاری کئی کہ لیوانیش پی سا یاری کئی اچھا کی دربان بلکہ چک پریدا کہ دا اگر لیانا دربانے اولا کی دی نصر تلگی ریبیز در تلگی ریبیز ہوئی ریبیز نا قابل علاج دی ریبیز چیوی نا قابل علاج دی علاج دے پکرانا بانے کی دی مغوی دور باش از اوچنین فرزان آند دوی نه ځان لري ساته لکه د عقل مند خلکو په شي عقل مند خلک لیوانوس په سره تعلق نه ساتي صحیح اکنی کده غره به عزت اوره کده بس دا لا علاج بیماری دا نو دنیا دار سره چې کینی از دنیا دار محفل کې ال ته چرته خدای خبره کی د پیغمبر خبره کی د دین خبره کی دا خبره کی آل ته په لازا واغستا ها او آل ته په سوا واغستا آل ته یو بلډینګ واغستا او آل ته زکه واغستا آل ته یو بزنس شروع کو فلان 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 ام دقا سیزنا بھائی زین کے بلے دنیا عظمت رازی سب رازی دا دنیا عظمت اولو او چھے دا کم شیز تا پا زین کی اوزر عظمت را گئے یہ بدا غیر پر قربانی ورکے ہیں تغیر پر بس ورکے غٹ قربانے بورکے نوز قربانی بس ورکے یعنی کل بدا ایمان قربانی وغیر پر ورکے چھے دا پیسی را تاثر جسے کہ آپ نظر کی عظیم شوئے لے سی اوز دا مجاہدین چھے دا ایزان قربانی کئی زکر دا پا زین کے دا خدای عظمت را گئے سشی را گئے یعنی کوم شی چې ستاسو په ذهن کې دارا چې دا عظیم تر شی دی دا غیر پر ځان قرباني کول څه مشکل کار نه دی او دوی په نیت باندې دا شی دی تصور کې ذکر نه دی چې خدای تصور د خدای تصور دی په ذهن کې عظیم نه دی د دین تصور دی په ذهن کې عظیم نه دی او چې مسلمان کوم یو صحیح مسلمان دی دا په ذهن کې خدای تصور شي دا عظیم تر ذات دی که دې خوشاله شو دنیا او آخرت برابر دی لہذا خو بسم الله تکبیر هغه څه شیر شه بس اخو ورمانڈا کئی صحیح او زمونگا کیفیت زمون کیفیت بلشان دے موقع بس چونکہ امریکہ کے اسی گو زمون پہ دیں کہ دا دیشی عظمت تے کہ سینی ویلی کی کورونا دا دے بہترین دے درینال دینا شمال طرف دا کم کورونا چلی دا دے بہترین دی شیر شاہ سرا دا کم بی ایم ڈبلی چلی دا دے بہترین دے دنیسار احمد کم گاڑے چلی دا دے بہترین دے حاجی باری چے کم بزنس روان کرے دے دا ډېر بهترین دی حاجی غنی سره چې کوم جواب دی صحیح نو څه کړه دغه څه عظمت نو زوم لګیا یم حسد هم پیدا کیږي تا سره پیدا کیږي کنه او په ما کې حرص هم پیدا یعنی چې حرص ما کې پیدا شه تا سره به حسد لازما پیدا کیږي چې ما کې حرص پیدا شه حرص معنی چې دغه سره کوم شی دی چې دا ما سره دغه سره کوم شی دی دا ما سره دغه سره کوم شی دی دا ما سره دا نه غواړم چې تا سره دا ما سره نو بس حرص او حسد دا داسې لکه خزه خاوند او دا دوا دس بیماری دی چې په دې څوک مبتلا شه ژوند په عذاب شي یو د حرص بیماری یو د حسد بیماری یو د حرص بیماری یو د حسد بیماری او نو شي هغه ګره موږ چې نو دا په دې کې د څه هغه پرېښن تر څو چې اکثر زده کړي په تلاوه چې اکثر جاهلان
یادی به اللہ من تبارزوان او ہدایت ور کے دے بانے اللہ تعالی کا چاہتا ہے تبارزوان او چا غی فالو کے رضا مندی دا اللہ تعالی سبل السلام اللہ تعالی ور تعالی سلامتی برابر ہے دماغ سلامتی کیا سلامتی دا قلب و دماغ سلامتی اصل سلامتی اگا پھر اسی بدن ٹول ٹک ٹاک بھی پیم صحیح دی لاسم صحیح دی او کہ دماغ صحیح کرن کے نبی دا بدن دا سکار دے دلی ونی بدن سکاری صحیح کہ یو سڑی بدن تو ٹک ٹاک دے خود اس لو واٹے پن دی دل دا مضبوط لاس تو سکار دی دے پیٹے اچھا تو رچی کہ پیٹے اچھا دیو تا سڑی پن دی آل تا سڑی پن دی اچھا قدم ان کی بھی دا سڑی دما دما نو پتا ہو لگے دا چھ دل تا دی سرا دا سپیرٹ سلامتی آنا جی دس جی وَيُخْرِجُهُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ أَرَاهُ بَاسِي اللَّهُ تَعَالَى دُوِلَا دو ظلمات و تیرون الى النور رناتا بے اذنی پیزن دالا و یادیم الى صراط مستقیم ہدایت و کئی دویتا جانب دلار برابر تا لقد کفر اللذین تاکی سر کافران شردیا کسان قالو چه غوی داوی چین اللہ تاکی سر اللہ والمسیح ابن مریم امدغ عیسیٰ زید مریم دے اگئی بھی جیسس لارڈ سشی بھی جیسس لارڈ جب لارڈ نہیں تھے بس لارڈ سوکتے جیسس دے اتنا اللہ تعالیٰ فرمائے دا خلق کافران شوی جی قل تورت او آیا فمن یملک من اللہ شیئن سو کی اختیار لرد اللہ تعالیٰ دا غزاب دا فکور لکن لے کچر ارادو کی ایو لک المسیح چی حلاک مسیح زوی دا مریم و ام و مورد دو و من فی الارض جمیعا و سو چزما کی رٹور والی اللہ اخاص اللہ دا پارا ملک السماوات بادشاہی دا اسمانو دزمک دا و ما بین و ما چمید دے دوارو کی دے یخلق ما یشاو پیدا کہ اللہ تعالیٰ چھ دیو غواری واللہ علا کل شیئن قدیر اللہ تعالیٰ پار شیبان قادر دے نو اللہ تعالیٰ او فرمائل چھ جی سستتاسو لارڈ اولی وائی سکر چھ دے بے پلا را پیدا رہے سنگر دے بے پلا را پیدا او چھ بے پلا را پیدا نہیں دا خبر تاس تو یونیخ کاری او دم یونیخ او چھ یونیخ دا تکاری نو مختلف تصورات مخفل کری دا خدای خبر نہ منی دی باب کی دے بے پلار پیدا دے سنگ پیدا شو خدای تا وگونی سا چہرہ سو دی باب کی نو تل گئے خپل زین اپلائی کے نو سو پکے دمرا خطا شو چی یہودیاں نو وے چی دے والا دے زنا دے معزم دا چی دا الی جی تی میٹ زیر دے مریم یا دی یوسف نجار یوسف نجار دا دا مریم اخشو دا دا مریم سو اخشو خور او ور سرا نو خبر حضرت مریم بهم ٹیک کیئر کو نو دی وی یہودیانو چې دا دی یوسف نجات الی جکی میج زیره صحیح ناغی پکی دا خطا شو او عیسیانو چاوی دے خدای دے زکی پلار تا ضرورت پیدا نشو او چاوی دے خدای زوی دے چه سوی چی دے خدا نا اللہ تعالی وی چی ود اخر رامنو خو ما تا قوات که دے زرطا وام ما تا قوات که دے جزر تو وام صحیح نتاسو آغا ما تا قوات نکی دے پلا خبر پکی برابر زمون پدا علاقه کی یو امام نو پدا رمضان کی خدا وتر امام جماعت سره کوي رمضان کی وتر رمضان لنه کیږي صحیح اوس پدریم رکعت د وتر کې خو مونږه لاس پړو چې توبه اللهم انا وایو امام سے غریب خطا شو نو دریم رکعت کې رکوع تل الله اکبر نو رسونه چې اور صادق زمیدار خلک دی له طریقه نو لري چې امام با تصحیح څنګه کې یعنی فتح بسنگ ورکی چی اگا غلطا احساس ورطا ہوشی نو تو سنگ ساده سڑی ورطا حاص ورکو وی امام سے غوگ غوگ وی امام سے غوگ غوگ صحیح چی غوگ تلاس وی امام سے غوگ غوگ رسا خون پختون امامو اپا دا موسکی راو کردی استا پاگا یو فاش کنزلی ورطا که استا پاگا داسی داسی ما تا وی سب روکا کنی کنی ورطا بیارستو سکوم بی یعنی مانا دارا کو واجب دی را نهیر شو نو بس چیز سو رکو تا زمان سجدی تا رایات بشیرا تا نو چی رایات نیو بس آخر که بس جیسا ہو که خبر ویز تا پاگا دا غیر ما تا خود منی سی تخبر مانیٹری که پکی دبل تا اللہ وی چی ما تا خود جنی سی چی زر تا سوام چی رایسا سنگ پیدا شد نو ردی وجیو فرمائید چی یخلق ما یشا پیدا کئی اللہ تعالیٰ غشے چیرا دیو کی واللہ غلا کل شیئن قدیر وقالت الیہودو یہودیانو نصارا وی نفنو ابن اللہ چی منزا من دا اللہ واحد باوہو محبوبان دا اللہ نو منگ زامن دا اللہ یو نو یہودیانو دا وعو لرچ منگ زامن دا خدای تا دور خوخوی لکا پلار تا چیزوی خوخوی
خدای ته دور خوخ لکپلار ته زوی خوخوی نو زوی که سمرم جرم کی خو والدین دا جرم منلو ته تیار نی تابلون هکای ولا سو کوي ولا زکه د مینې دیوږي اکم د زړه مینې چی اولاد سره نو سره دا غي جرم ته جرم نه وای اگنور کوي کوي دا څنګه اگنور کوي چې پر دې معصوم ته تعالی دی 20 روپے پیاله ماته کی مړ دی کی صحیح یا باغ پلار ولا سو کی سو وای کی پلار استغفر بیا سوره تاوان کوي دروځ کوي کني کوي پر بچی نو سوره تاوان کوي کی خدا یعنی اب بچی جرم اگر سڑی تے جرم نہ کاری نہ یہودیاں نو منگ خدا تے دور خوخی دا کہ پلار تے اولاد خوخی نہ نتیجے دارا کہ منگ خدا عذاب دارا کہی من چرتا کو خدا عذاب نہ کہی لہذا اگے یہ جرت من کر پگنا ہن کو لو باندے تے تصور پہ کیسے پیدا کر جرت پیدا کر پگنا کو لو باندے او عیسیانو اگے پبل انداز باندے وے منگ دا خدا محبوبانو پدی مانا کہ خدا دا خپل زوی کروسیفیکیشن کرے زمون تقرب دا پارا لمن دو گناہوں پس منظر کے پل جوئے یعنی گناہوں نے امن کو او اس بے کو او دنن نسو در اکال اوڑان دے اللہ تعالیٰ پل جوئے کروسیفائی کر سیکر کروسیفائی کر دا ایکسپیشن او کفارہ دا زنون دو گناہوں نو چسو کی عیسیٰ علیہ السلام بانے پر دغا حوالہ ایمان ساتھی نو عیسائن وی داغا گناہوں نے گناہوں نے ندی بس دا عیسیٰ علیہ السلام نمائندہ گا گناہ تاتا معاف کولش دا عیسیٰ علیہ السلام نمائندہ اگونه تا معاف کولشی لہذا دې ټوله افتا یا ټوله میاس لګیای چې سکه یو کوي صحیح نو په یو سنډه باندې لر شي چرته په یو سنډه باندې چرته لر شي او هغه غزل مزل اوي او بیا د پریست باندې تیریږي د پریست باندې او هغه پاردن کوي انو بس یې پاردن کوي کنه چا کوم دی ارث کړی نو د بلڅه کې پیسې ورته سورو ورته د هر ګناه پیسې د هر ګناه یعنی مکرره قیمت چې دا قل تورتا وایا فل ما یغذبکم بذنوبکم ولی اللہ غذاب تاسو پا گناہون استاسو بل انتم بلکہ تاسو بشرون انسانانی ممن خلقا عام دا آجا پشان لکچ اللہ پیدا کرے دی یغفر لی من یشاو اللہ تعالی مغفرت کے آجا تچوے غواری ویغذب من یشا عذاب ورکی آجا لچ اللہ غواری نو ادل تک یوم صلح چ عذاب د کافر د پاره لازم واجب دی عذاب د کافر د پاره لازم واجب دی هر چی مغفرت د مسلمان دی بخشنه د مسلمان دا د الله فضل او مهربانی دا او هر چی عذاب ور کول دی ګناګار مسلمان لا نو دا لازم ندی دا د خدای په مرضی باندې موقوف دی چا ګناګار له عذاب ور کوي او چا مسلمان ګناګار چې الله غواړي به زما ته وللہ ملک السماوات اخاص اللہ دا پارا بادشاہی دا آسمانوں دزم کے دا وما بینو ما چمیز دے دوارو کے دے ویلیہ المصیر ادھر اللہ تواپس دایا آل کتاب وال کتابو قد جاکم رسولنا تاکی سر راغلے تاس رسول زمونگا یو بینو لکن چیغ بیان کی تاس با غلا فترت من الرسول پس دا انقطاع دا پیغمبرانونا یعنی پیغمبر پر تاسو تراغره پس د دې چې د پیغمبرانو راتل منقطع شي د پیغمبرانو راتل منقطع شي شو نه راتل پیغمبران نو شپک سوا لس کاله د عیسی علیه السلام نه بعد دنیا ته یو پیغمبر نور راغله سوره تعالی شپک سوا لس کاله ځکه پیغمبر علیه السلام پیدا شوه د 1500 یو او یا سنه عیسوی دی 1500 یو او یا سنه عیسوی کې او سلویخ کاله بعد ورته سمې لاس نبوت ملاو شو نو شپک سوا یو لسکاله شو شپک سوا نو پا دی شپک سوا یو لسکاله که دنیا پیغمبر نو قتلی نو پتا لگه لوی مودر قد جاکم رسولنا تاکہ سر راغ لیتا سا پیغمبر زمونگا
علا فترت پس دین کتا در رسولانونا انت قولو اس اللہ و ایدام دیر پر را لے گلے دے انت قولو چتا سنو آئید اللہ دربار کے چی ما جاءنا من بشیر ولا نذیر چی ندر آغل مونتا حصو بشارت ورکون کے او نیر ورکون کے فقد جاکم بشیر و نذیر تاکی سرطاس طرح بشیر و نذیر واللہ علا کل شیئن قدیر اللہ تعالیٰ پارشے بان قدرت بنوں کے دے ویس قال موسیٰ لقومی یا تعاج ہوئے موسیٰ علیہ السلام کو فلتو زما قوما اذکرو نعمت اللہ یاد کی نعمت دا اللہ تاسو والے اس جال فیکم زکا اللہ تعالیٰ لے گلے تاس کے انبیاء پیغمبران و جالکم ملوکا اللہ تعالیٰ گرزو لیے تاسو بادشاہان نو دے دے دو مسئلے یو مسئلہ دا چید بنی اسرائیلو نوڑان دے نبوت او بادشاہت دوارا پا یو شخصیت کی نجمع کے دل نبی با جداو بادشاہ بے جداو اگر چی بادشاہ اگر با سبجیکٹ تو نبی تا بادشاہ بسو جواب دے بہت جاتا پیغمبر تا بادشاہ با جواب دے ہو پیغمبر تا خو پیغمبر با جداو بادشاہ با جداو او بنی اسرائیلو کے پیغمبر او نبی دوارا یو لکا داود علیہ الصلوۃ والسلام ہم نبی او ہم بادشاہ او سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام ہم نبی او ہم بادشاہ او نو دا یو معنی چی خدای تاسو کی پیغمبرانو مقرر کل او بادشاہانو مقرر کل او دویا مسئلہ چی وجعلکم ملوکا خدای تاسو طول بادشاہان کریے بنی اسرائیل تا اللہ تعالیٰ ہوئی چی خدای تاسو طول بادشاہان کریے ابن عباس سے بوئی چی ہر آغا بندہ چی اگر سر سر سو رشتا کور سر رشتا سر سو رشتا کور شد رشتا بچی رشتا شد رشتا بچی رشتا روزگار رشتا او سورلی ورس رشتا دے بادشاہ دے دے سرے دے بادشاہ دے چیرے سر سو رے ورس رشتا دے یو کمری اپارٹمنٹ سوچے دے یو روم اپارٹمنٹ نمبر اول شد رشتا بچی دے ہمستا یو دعا لنا یا زامن ارسی چی بچی دی دعا اور رائٹ در سر ہمستا سر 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 گاڑے در سر ہمستا اگر چی پاگے بانے سلور زلہ درے درے در روپائے دن شورس ناوستی دی بیو گاڑے در سر دے اور سلور زلہ دے پاگے بانے پیسے واقف پیجی باری سر یو بیو کتے دا اگر تے ٹوٹل پا درے در دے دن شورس نے پیجی در سر واقف تاریخ کی وجہ سے بیوک دے 1987 یا کار سے خوشور دی دا بس بادشاہ ہے نو بے بادشاہ ہے آغا سو کچھ گاڑ ور سرویس دا ابن عباس سے سلور سیزن ذکر کری دی سوشو سلور کور شزا بچی پیزر روزگار او سور دی ناغا زمانہ گاڑ ہے نو اس بو یا بکیمل یو شے بو وآتاكم أدركري الله تعالى تاستاما آغشي لم يوتي خدم من الغالمين چنید والكري اچا تد مخلوقات مخيستا سونا نبوت و پیغمبری و بادشاہی پر یو شخصیت کستا سونا لوان دے اللہ تعالیٰ اچا تنو جمع کری تا سونا بنی خلق یہی چھ بادشاہ مو پیغمبر ہم دے و بادشاہ ہم دے یا قوم او قوم زما ادخلوا الارض المقدسه داخل شیز مکه مقدس آیتا کتب الله لكم چه مقرر کرے اللہ تعالی تاستا اور داود او سلیمان او موسی علیہ السلام طول نوڑان دے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر ہوں او بادشاہ ہوں بادشاہ ہوں او پیغمبر ہوں ادخلوا الارض المقدسه چه داخل شیز مکه مقدس آیتا کتب الله لكم چه مقرر کړی دا الله تعالی تاسو دپارا لازم کړی دی خدای تاسو باندې چې تاسو به اراده کوئ نو الله به اغی ته ور داخل کی کوم از مکه مقدسه بلاد الشام صورت بلاد الشام او بلاد الشام ما سو واره تاسو ذکر کړی دی چې موجوده لبنان ټول موجوده لبنان
ٹول موجودہ اسرائیل ٹول فلسطینین اتھارٹی ٹولا جارڈن ٹول اے بگ پارٹ آف ایجپٹ اندر بگ پارٹ آف عراق دی ہول سیریا اینڈ اے بگ پارٹ آف سعودی عربیا دیتا بلاد الشام ہوئی دیتا سوئے بلاد الشام دا شام وطن دیتا سوئے دا شام وطن اس کو شام ورکوٹا کو ملک تھے صحیح نا دا ٹول چیزی دا قرآن پاوالا اور دا حدیث پاوالا دیتا سوئے بلاد الشام ادخلوا الارض المقدسه داخل شیزم کے مقدس آیتا کتب اللہ لکم چه مقرر کرده اللہ تعالی تاسو پارا یعنی تاسو اراده وکئ نو خدای به درکی ولا ترتدوا ادا کلو چه اللہ تعالی فرعون ہلاک اللہ تعالی اجباری فرعون غرق کسر دا ہر سو نقضی موسیٰ علیہ السلام تا حکم کو چھوز دا بنی اسرائیل واپس بوزا بلاد الشام تا چرتے بوزا بلاد الشام تا نوچی موسیٰ علیہ السلام دیتا ہوئے دا خدای حکم دے زوبا بلاد الشام تا واپس نو دویوے توبہ مونگا خو نزو ال تکم خلق چھ سٹل دی اگر دیر جنگیالی خلق دی اگر سوک دی اگر دیر جنگیالی خلق دی اگر جنگیالی خلق مونگ بجوندی اخری مونگ آئی سر دا جنگ وست نلدو مونگ آئی سر دا جنگ وست ولا ترتدوا على ادباركم امگر دے پشاگانو یعنی تخت ما فتنقلبوا خاسرین کنے او بگر دے لوزر قالو دے او موسی ان فیھا تاکہ فردا بلاد الشام کے مقدس مکہ کے قوم جبارینا یو قوم دے جبارینا جنگجو خلق دے سخت گیر خلق دے جبار معنی سب سخت گیر وَإِنَّا لَن نَدْخُلَهَا اتاکی سر منگار کس نے داخلے کو دیتا حتی یخرجو ملا مگر علا چھ دغ خلق دغ ازمکی نوزی نو کہا گئی اوتل اچھر تا بالقوالال الامریکی و برطانی تا ازمکی خالی پری خود نگا منگلال چھوئی سو پوری اغیشتا نو منگال تزونا فَإِن يَخْرُجُوا مِنَا كَدُوِ اُوَتَ الْدِيزْمَكِنَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ تَاكِدْ سَرَ مُنْغَ دَاخِلِي دُنْكِ اُبِعَ قَالَ رَجُلَانِ مِنَ الَّذِينَا اوے دو کسانو دا آغا خلقنا يخافونا چی ابو یردل یعنی دا بنی اسرائیلونا دو کسان دا یو نمو یوشع ادبل نمو کالب دا یو نمو یوشع ادبل نمو کالب ادا دا خپل خپل قبیلے چیف مشران اگر یہ قوم تا خطاب ہو انعم اللہ غلیما انعام کرے اللہ تعالی دے دوارو باندے اگر یہ تو سوئے وے ادخلو علی ملبا گورے بزدلی مکوئے سب کوئے کمزوری مخکارہ کوئے دا شاعت دا شارونو دا دروازو دا غاڑی ورنن ہو دے بس چی سنگ ورنن ہو دے اللہ تعالی بدل کمیر دے چی ادخلوا عليهم البابا داخل شئ دوی مانے دل دروازے طرفنا فإذا دخلتم کلچ تاسو داخل شئ دروازے تا فإن لکم غالبون تاکی سر تاس غلب مندن کے وغل اللہ خاص پا اللہ بانے توکل کے ان کنتم مومنین کتاسو ایمان لرن کے قالو دویوے یا موسیٰ او موسیٰ انا لن ندخلہا تاکی سر منگا جزن داخلی گدی شارتا ابداً کلاؤں ما دامو فیا چے سو پورے داخلق دی پاگے کے فضحب لارشت و ربکا او روستا ربکا مانا ربستا ربستا نو بنی اسرائیل و مشر روڑتا یا پلاتا سوے رب بے ہوتا تربیت کا ان کے فقاتلا دوالا قتال و جنگو کئی انا هاونا قاعدون من بدی زینا سو انتظار بانے اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام و رب اور رب زما انی لا عملکو زیفتیار دلدن اللہ نفسی مگر دزان پل واقع او درور پل ففرق بیننا فیصلو کے جدا والےو کے میزموں کے او میزد قوم بدماشانو کے چو او اللہ ستا حکم دے دا خدای دا حکم نصر تابی کول عذاب لدعوت ورکول دی خدای ویزو ازما رور من خو تیاریو منگا تیاریو اوز دا من دا دے قوم پا انکار بانے کا کم عذاب را والے چو منگا دوارا بچو ساتے ففرق بیننا جدا والےو کے زمونگا ارد بدماش قوم میں سکی نا اللہ تعالیٰ وی چلو دے پارا عذاب یو بلشان دے من جملہ من وجہ عذاب دے من وجہ اصلاح دا قال فإنا محرمتنا عليهم اللہ تعالیٰ وی دازمک حرام اگر زور شویر دوی بانے 40 سنة تک سلویخ کالا دے نشن نوتے دیتا دے انکارو کو اس نزی سلویخ کالا کے امکان نشتا چلی بدغی ارض مقدس تا یعنی بلاد الشام تا ور داخل شی نسو کدے چرتا بوزا دے وی بوزا سارا سینہ تا چرتا
سارا سینیٹر کم دیتا یتی ہونا پہ لرزے دی بمتخیر او ذلیل گردی زما کے فلا تاسا فکر من کے گما غلل قوم الفاسقین پا بدماش قوم بانے فاسق قوم بانے نمو صلی اللہ علیہ وسلم دی بوتن سارا سینہ تا حضرت مولانا عبداللہ سے سندی رحمت اللہ علیہ لوی مفسر دے اگر دیر عجیبہ خبر کرے دا اگر وہ کی داخل پا غلامے کی ایڈجسٹ شیو فرعون پہ دمر مسلسل بادشاہی کرے وا اور دی بنیادی حقوق کی غصب کرے ہو کہ دی پا غلامے کی خوشی ہو اگر مزاج کر دے غلامی سے کر دے خوشی ہو اسلے ہو دی خوشی ہو غلامی مزاج کر دے دے وجہ دا غلام قوم نے دا تقاضا کو چھتا بس قربانی ورکے اگر قربانی تھی نہیں تھی قربانی نہ ورکے نو اللہ تعالیٰ بھی سارا سینات ہے بودا نو اگے کی فلسفہ ہوا حکمت ہو پکے حکمت پکے داو چی دا کم خلق پا غلامائی کے لوی شوی دی نو دائی بدی سلویخ کارا کی وفات شی سلویخ کارا کی دائی کسو جوندے ہو پاتے نشی نو دا غلامانا ذہنیت پا ختم شی او کم نوے جنریشن چی رازی او پا سارا کی اگے دی ولب شی نو پا سارا کی چی خلق دی ولب شی غلامی نو منی سارا کی چی خلق غلامی نو منی اڈیر آزاد منش خلق کی اگے لشا مشیر مشیر منی اور ایک آزاد مانش خلق ہے تو اس سے ماتا ڈکلیشن نہ کہ نو اللہ تعالی حکمت عملی ورتا و خودلا چلی سہارا تا بوزا نو سہارا کے دا زور نسل چی غلامائی کی ایڈجسٹ ویلے دیبا ختم شی اور نوے نسل چی پا آزاد سہارا کی آزاد فضا کی لوی شی اگئی با آزادی منش ہوئی سبھی آزادی آئی با دخپل حقوق دا پارا ہر قسم قربانی تا تیاری دخپل رائیس دا پارا ہر قسم قربانی تب تیاری او واقعی دغه شو چې موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام ای پسارا کې دواړه وفات شو دا غینه بعد په دغه دوه کسانو کې یو کس چې یوشع دی علیه الصلاۃ والسلام هغه پیغمبر شو یوشع علیہ السلام چې دغه نوی جنریشن ته وویل چې زی چې زو نو بس یو سره تیار شو زی چې زو ویرا دی چې بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امر من الحمد لله العظيم اللهم ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واسمعنا تلاوته وانا للوانا النهار فالله خير الحافظ والرحمن الرحيم